زه په تا ژوندی یم نور طبیب سوي حکیم سوي زه په تا ژوندی یم نور طبیب سوي حکیم سوي درد له به ګولۍ سوي مرهم سوي او کریم سوي مرګ ته د پښتون به د قانون جامې هم واچوي نن به وشي مړه په آئین کې به ترمیم سوي لاړه شه د ټرمپ او د مودي په وړاندې وخانده لاړه شه د ټرمپ او د مودي په وړاندې وخانده ستا قاتل سترګو ته به دریم جنګ عظیم سوي او نسکم او چسکم نو بیا په جار ساقي ته وایم نسکم او چسکم نو بیا په جار ساقي ته وایم اوس به راته سر په سر جامونه کېدې نیم سوي او دلته پنځم پاسم د صحت وزیر تیر شوی دی دلته پنځم پاسم د صحت وزیر تیر شوی دی ټیک وایي که ما ته بچی وایي چې تعلیم سوي او مونږ خو د بارودو د لمبو نه اوتي خلک یو ما غوندې پاگل ته بلا کرونا جراثیم سوي مونږ خو د بارودو د لمبو نه اوتي خلک یو ما غوندې پاگل ته لا کرونا جراثیم سوي او راشه زه به نن خپلې ګناه سره جنت ته ځم پوی به شه په خپله چې قهار سوي رحیم سوي رور دی که سیوا ورپسې وخته نو څه چل رور دی که سیوا ورپسې وخته نو څه چل دی مور زمونږ یوه ده په یو کور کې به تقسیم سوي او ذکر د جانان دی که په داسې وي مړه په غزل کې لا جدید سوي قدیم سوي او زده به کړي زما په مات املا مزدور ته وګوره زده به کړي زما په مات املا مزدور ته وګوره سر د منظر سله خوري چې لام سوي او جیم سوي وای د زندګۍ د میکدې د جام سرور د جانان شازیب تا ته پکې ډالۍ وي د زندګۍ د میکدې د جام سرور د جانان دومره لازم د مینه څومره چې ضرور د جانان تاسو نو خدای خبر چې تاسو ورته څنګه ګورئ زمونږ په چم کې خو په سترګو مشهور د جانان چې رقیب پرېږدي دومره غټ ازمیښت پې هم مه کوه چې رقیب پرېږدي دومره غټ ازمیښت پې هم مه کوه بې حیا نه دی پته لګي چې مجبور د جانان او هغه پخپله داسې جوړ دی هغه داسې نه دی هغه پخپله داسې جوړ دی هغه داسې نه دی هسې چې ګورې ورته ښکاري چې مغرور د جانان او کله یې انور نه ساتي کله یې باران نه ساتي د زړونو خان دی خو د خپلو سن مزدور د جانان او باده راپا نسی د مخ سره یې مه تېرېږه باده راپا نسی د مخ سره یې مه تېرېږه زما جولۍ کې اوده شوی دی چور چور د جانان او زما پیسود د خپلې سرې باچا خانه شوی دی د پېښور ګرمۍ وهلی دی تک سور د جانان او جانان یوازې د خاورین وجود نامه خو نه ده وخت تهذیب د جانان مینه د دستور د جانان او ما هلته مونږ ته دی چې چرته یې درکم نه و مونږ ځکه وایو چې مماڼې کې انګور د جانان او منظره مونږ ته که شپېته کاله پس هم میلاو شي مونږ به په پټو سترګو وایو چې منظور د جانان دا کلام به زه زورالم صاحب ته ډالۍ کړم وایي تور بخي که سپین بخي که دواړه پرېږدي سور بخي تور بخي که سپین بخي که دواړه پرېږدي سور بخي کار د پکې څه دی مولا نه بخي منصور بخي تا ورسره څه دنیا په نیمه جوړه کړې ده تا ورسره څه دنیا په نیمه جوړه کړې ده داسې ورته ناست لکه تا خو به ضرور بخي زه اډو مولانا عملدین جنت ته نه بوځي زه اډو مولانا عملدین جنت ته نه بوځي ستا ورسره څه دي تا پرېږدي انیل کپور بخي خدای د چا بنګلو ته او موټر پیسو ته نه ګوري خدای د چا بنګلو ته او موټر پیسو ته نه ګوري تا په خیرات نه بخي او ما په یو انګور بخي او دا چې دا په سپینو نه ده سپین خو ډېر دی په لندن کې هم دا په سپینو نه ده سپین خو ډېر دی په لندن کې هم خدای خو د بلال غوندې حبشي ته هم خپل نور بخي او حسن خدای ورکړی نو د حسن څه عظمت خو وي حسن خدای ورکړی نو د حسن څه عظمت خو وي دا زما یقین دی چې جانان به په غرور بخي او داسې میکدې ته هم په سپکو سترګو مه ګوره رب العالمین دی چې بخي دی نو مخمور بخي تا سره پیسې دي په پیسو خو جنت نه کېږي اورمه چې خدای لکه زما غوندې مجبور بخي او ستا په فتوا زه د کافرانو شمار کې نه راځم خدای داسې رحیم دی هر سړی په خپل دستور بخي او خدای ته اوږه تږې په زړو جامو کې ودرېدو شیخه د منظر در سره شرط دی چې مزدور بخي ډېره مننه ډېره مهرباني